دا خو پرون مې خپلې کپڑے کتلې ها نغې کې دا مسواک راووتو دا مسواک دا مسواک راووتو ما وی چې بس الله ته مې شکر ویستو پیغمبر اسلام حدیث دی چې څوک چا سره جیب کې مسواک نه وي هغه به هډوکي نه ماتېږي دا ملګری د مردان دی او دا هم چې کوم دی غریب او بلاسټ کې زخمي شوی دی نو ورته مې کوم شی بچ کړی مسواک یاد کوې دی بچ کړی ما حادثه چې کوم ټیم کې رقم ځای وي زه جمعات کې په دویم سب کې وم او ما نه چې مکه کوم ملګري و وروستو ټول حادثه کې شهیدان شول شهیدان شو زم ډیر زیات مطلب خراب وم او چې کله ما ځان ته شهادت کلمه وویل او ومې کتل چې زه خو لا مطلب سارا کښتا جی جی نو بس بیا یو سیټ ته مې ځان سیف کړو لږ سریش انکیو پاغې ته راووتو ښه جی ښه دا خو پرون مې خپلې کپړې کتلې نغې کې دا مسواک راووتو دا مسواک دا مسواک راووتو ما وی چې بس الله ته مې شکر ویستو پیغمبر اسلام حدیث دی چې څوک چا سره جیب کې مسواک نه وي هغه به هډوکي نه ماتېږي که نه هډوکي نه ماتېږي نو بس هغه ما ته دا خبره نه راوتلې چې واقعي زه ترې مسواک بچ کړم په دویم سب کې څوک هم نه دی بچ بالکل جی بالکل او بس مونږ خپل پښتنو ته بلکې ټول پاکستان عوامو ته ریکوست دی مونږ تاسو چې مونږ سره ولاړ یې زمونږ حوصلې بلند دي او مونږ ته دعاګانې ډېرې کوئ خوشحاله اوسئ ټول قدرمنو ټول دعاګانو کې یاد ساتي کې پی کې پولیس دا کې پی پولیس جوان دی دا په هغه بلاش کې کوم دی زخمي شوی دی او د دې سره تعریف ساتي نوم مسره حفیظ الله حفیظ الله رضا تاسو کته شي غریب په کمال دی بس ټول دعاګانې کوي دعا کې یا ساتي د دې د قربانې د نهیر نشي چې په سخت وخت کې بیا د قربانې نظر انداز د کیسه ویل کوړي جی زما د پښتنو رون نه د ټولو پولیسو والو رون نه زما دا خواسته چې بس سپیشل دواګانې کوي الله پاک دې داسې وخت په هیڅ چا باندې نه